ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ الله السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أسبحك فانظر ماذا ترى قال يا بني افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم زمان مسلمانو دو خبر کو یو دو قربانی تاریخ ده او دې مته قربانې پرستفرا د قربانې تاریخ د ابراهیم علیه السلام د دور مجدن شروع شو دا او د دنیا په هر ملت کې او په هر قوم کې د قربانې یو تصور وو او چا به د بوتان په نوم باندې قربانیاں کولې اسلام کی داد ہے جدا پر اللہ دا پارا کی خالص دا عبادت ہے نظر و نیاز قربانی و منافع دا پر اللہ دا پارا چیزیں کی اور دی رمک کی دا آدم علیہ السلام بطور کی چیزیں ہوں دا قربانی اور تصور چیزیں وہاں موجود ہو قرآن پانی والی تذکرت آدم علیہ السلام و سلام دو بچیو یو قابیل و بل حابیل دوڑ قربانی پیش کرلا دا حابیل کو قربانی کی اخلاص ہو اور دا اللہ دا پارے چیزیں یو گڑ آپ چیزیں پیش کو اور قابیل چکرمون دا حابیل کو قربانی کی اخلاص نو آگے یو موٹے غنم چیزیں راواز کرا بیکارا او داغی نے آدانی چیزیں ہم زان نو خوڑ دے نو دا حابیل پا قربانی کی اخلاصو نا قربانی اللہ سبحانہ و تعالی قبول کرا او دا قابیل پائی کی اخلاص نو نا قبول نشوا او پتیشو قومن کی بدا قربانی دا قبلیدو اگر طریقہ داوہ چید آسمان نبور رات دو نو آگا قربانی چیدن آگر بے خوڑ لگا آگا دا حابیل کو قربانی کسی اور ران لے آگا دا حابیل قربانی چیدن دا آسمان میں کسی اور ران لے آگا دا حابیل قربانی چیدن دا آسمان میں کسی اور ران لے نو دا شانت کی پار دور کی و پار قوم کی چیدن دا قربانی تصور موجود دے ابراہیم علیہ السلام و سلام زندگی سے دن آغاز امتحانات نہ ڈکلا اللہ تعالیٰ کے دیر زیاد امتحانات کرو اور پہاڑ امتحان کی جدن ابراہیم علیہ السلام و سلام 100% چدن کامیاب شو اور اللہ تعالیٰ امتحانات پا خلق کو باندھ کے جا اللہ تعالیٰ رسول زیاد محبوب اور دا حدیث ہم دینے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ تعالیٰ کے سو خوفی نو اللہ تعالیٰ آپ ازمائشوں کی وچے ہو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تے خلیل اللہ جدن علاوے ہو
الله تعالی ځان په دوستۍ باندې ژوند نیولی و، نو چې دوست یې و خوښ یې و نو د دې په دې وجه باندې بیا یې په ابراهیم علیه السلام وسلام باندې امتحانات کول. د ټول نه اول امتحان دا و چې ابراهیم علیه السلام وسلام د الله تعالی د دې قدرت کې توحید کول و د ماشوموالي نه او هغه چې لویو د خپل پلار سره د دې مناظره کوي د خپل پلار سره د دې بحث کوي دا یې د دې بت پرستو د بتانو د بندګۍ یې کوله. نو پلار ته وایي چې پلار ته په غلطه لار باندې روان دی زه به چې دې تا ته صحیح لار ښیم. نو په دې کې بحث کې پلار چې دې غوسه شو او دار جدن ابراهيم عليه السلام و سلام د ځواني کې وو ذکر نه جدن ما هو چرندو چې ته زما په کور کې جدن نور نه پاتې کېلا دا یو وخت احترام د ابراهيم عليه السلام باندې جدن راغله چې ذکر نه جدن په لار وځي کړلو او دار جدن په وخت سره وو یاوا یاوا دا نوروز د حکومت جدن ما سره وو د سټیټ چې نه هغه ګورنر وو د بیا ابراهيم عليه السلام په خپل موقع باندې چې دا قوم چې نو یو تیوار دی یو فیسټیوال دی خلک چې نو قوم یې لرو ابراهيم عليه السلام ته وایي نه دي نو هغه یې زه بیمار یم او هغه چې نو سیده لاړ دوخانې ته او انته چې دنه بوتخانه کې چې دنه ټول بوتان چې دنه هغه مات کړل او ته برې راواز کړل او هغه مشر بوت ته چې دنه کوګ باندې کې پوهول چې هغه د خپل نمې یې واپس راغې چې بوتخانه یې اورل نو بوتان چې دنه هغه ریزه به د شو دي ټوکلې ټوکلې شو دي نو خلق وویل چې دا کار چا کړی دی نو خلق وویل چې دا یو ځوان دی یو الکت چې یو قال له ابراهيم چې هغه چې ابراهيم ولې کې دامن ته پوسوله نو خلق راوته وای دا کار ما کړی ده ابراهيم عليه السلام ته وای زمانه ته پوسوله کولو د دې مشر بوت نه ته پوسوله چې ابو ته پوغوان چې دا ته پرې پوغوان چې دې یې خو دې نو خلق وای دا ابراهيم عليه السلام ته دا وای د دې مشر نه ته پوسوله خلقو ویل او دا خبر نشي کوله ابراهيم عليه السلام ته دا معبود څنګه کې دي دا خدای څنګه کې دي چې دا خبر نشي کوله دا د خپل ځان حفاظت نشي کوله تاسو ته فراتو نه خو دې فراق نشي کوله دا څنګه چې دې معبود ده دا څنګه چې دې خدای ده او خلقو په دې باندې چې دې غوسو نو خلقو خبر ویل نو نمرود ته دا به دور چې دا بادشاہ دی د خدای دا وې کړل نو هغه ابراهيم عليه السلام یې راو کړ او ابراهيم عليه السلام او سلام ته دغه خبر کړ ابراهيم عليه السلام ته وایي چې څنګه خدای کې دی شي زما رب او زما خدای مو هغه دی چې هغه زمرد او اسمان مرکول او جنت کول کوي زما رب دی نمرود ویلا وای نن چې دغه مرکول او جنت کول کوم یو دوه پیغام را وستر یو چې مړی نه ونی واغې مړ کو یو چې یو چې دغه هو ابراهيم عليه السلام وی له دا په بادشاہ ده خدا په دې وکو په خرم کړل ده خو دې ته ګټه خبره چې دغه پکاره ده هغه دا چې ابراهيم عليه السلام ته وی نه وای دما رب دې چې مشرق ننور را کړی او مغرب دې چې دغه ورو کوي ته دې کار وکړه د مغرب نه چې دین راو کړی جو او مشرق ته چې دین غور وکړه نو قران بیا وایي په بویت الذی کفر هغه حیران او پریشان پاتې شو چې هغه کافر وو نه د کفر کرشنو وا چې د کفر په وجه باندې هغه د ابراهیم علیه السلام جواب چې دین واغو نکو ځکه کفر تیرې دي دا تیرې دي د دې په دماغ کې چې دین پرتی دي نو قران چې دین دا ونه ویل چې نمرود چې دین را هغه حیران او پریشان پاتې شو قران وایي هغه حیران او پریشان پاتې شو چې هغه کافر وو
دا کوپر و جو جدید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جواب دې مونږه بلې امتحان په ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام باندې دا راغله چې دې نامو دوی دا دې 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 نو ځای برتناک دې دې سزا ورکو ما هغه سزا دا چې دا په دې نو اور تا چې اور تا اور باندې دې زما نو خلکو ته حکم وکړو چې دا دې دې نو راځم کوی په یو ګناه میدان کې او خلق کو جنہ دا کار ثواب گنلو ہر چا جنہ لرگی جنہ راجم کولا یو میدان جنہ درلگو جنہ آڈک کو او بیا دور آڈک کو بل کو تاریخ لکی چی آبا داوی دفاس جنہ مرغی جنہ آمنش کو تیرے لگا داوور سب دلو جنہ بجنہ آمرغی جنہ راگو جنہ کاؤور کی بجنہ لگی لگا او سلوے تو رد پور جنہ داوور جنہ دا بل کو داوود ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دی او تا کیو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دی دعوت خبره کولا دی توحید خبره کولا دی ایمان خبره کولا بدی او جن جن دا صدا او جن میرا دی دا اللہ دی وی خبره کولا دا اللہ تعالی دی بندگی خبره کولا بدی او جن جن بابا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دی جن او تا واچو او بیا تاریخ بیا دام لکی دای ورکړو پټان کې چې دین کې نو یو قران خدانو قران مختصر خبر ورکړو او جوړ خبر ورکړو مطابق بیا دا لیکي چې پټان کې نو یو چې هغه ضرور مست دي نو ورواټي درې دې نه دی په او رسو هیڅ ورنه کې دی نو ورته دې نو مست دې نو ورواټي نو پټان کې نو یو نو اٹھا چې دین پرښتو چې دین نیولې وو نو په دې کې خلق جنہوں دا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ورچیلو وہاں پڑے جنہوں نے آہاں نشکیلو نبی شیطان چیدے نرائے خلق دیوئے للا ویتا تدیس چلے وکلو چی زنان راہو لے سرطور سرے او جدن کے جنہوں نے آہاں گھڑی نزیب پوچھا باہنے جب جنہوں نے رحمت دا پرشتے جنہوں نے بہت اپنی نبی آہاں جنہوں نے دا شان بجنہوں نے اوشکی اور ابراہیم علیہ السلام بجنہوں نے اور مست جنہوں نے دغه کار یو وو نبی ابراهيم عليه الصلاه والسلام او پدې ځای کې ورته جبرئیل امین راغلی ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته وې ته سوال کړه کالا ته سوې چې ورته وې ما ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته فرمایي او ځه الله تعالی ما په دې حالت کې دې نه ني حسبنا الله ونعم الوکیل الله تعالی زما د پاره دې نو کافی دی نبی ابراهيم عليه الصلاه والسلام دې نو ورته ورواچې غلو او اللہ تعالی چې دین اور کا حکم وکړو الله سبحانه و تعالی دې ذات چې د اور نه هغه طاقت چې دین ختم کو زکه د اور طاقت دا چې هغه سیزل کړو او الله تعالی چې دین هغه طاقت چې دین ختمول شي نو قلنا یا نار کونی برد و سلام علی ابراهیم ای اور په ابراهیم علی السلام باندې سلامتی و علیکم چې دې چې دین ډیر یخ شي چې دې یخ نه خراب شي او دا ډیر ګرم چې آ ګرمای د وږي چې دین هغه ته تکلیف ورسی خلکو دا ار څه دین په خپل سر روان غوړي دا ابراهیم او ختم شو ابراهیم علیه السلام د اور نه دین راوته نه جامې سوې نه بدن ته دین څه نقصان رسېدل او اولاد چې دین سر روان شو دا خلکو په خپل سر روان غوړي ار څه ولي دا او په خلکو باندې دین په تیار کیو د کوپرا چیرې په خلکو باندې پرانا کی نو رڼا ورته چې دین نو نو ځان چې دین خپل کو دین د دین څخه سبق وانه به سره دی واقعینا او ایمان چې دین ماغرانو بیا ابراهیم علیه الصلاه والسلام هجرت کړل ټول ناور ابراهیم علیه الصلاه والسلام هجرت کړل او دا عراق نه چې دین او هتل شام ته چې دین هجرت کړل بیا شام نه دین مصر ته تل او د مصر نه چې دین بیا واپس اور جنہوں نے خپل علاقې ته ګران ته فلسطین ته جنہوں بیا راغله او بیا تاسو ته واقعي پته ده چې ابراهيم عليه السلام بچنه کې درا نو سارا د خپل په مصر کې آ بادشاہ ویزا یې خپل لور چې دین ورکړوا د بیا سارا راو لګي درا او ابراهيم عليه السلام یې خپل هغه ویزا خپل حاضر چې دین هغه ورته نکاح باندې ورکړل نبی ابراہیم علیہ السلام دا اللہ تعالی بچے اور تو اتیا او کارو عمر کی یا پنزات یا واتیا پدی کارو کی اللہ تعالی ولی بچے اور کو اسماعیل علیہ السلام اور لاغین پس
جبريل جدا وعرابي
او په خپل وزر باندې چلند دا زمکه چلند وواله دا هر چلند وواله او دا هغه چلند دا زمزم وو چلند راووله نو وو تنظیم ول چلند ول تعالی او هم وبدي او ام چلند وزار او دې مبارک وبدي چې د وسه پوری چلند دا روان دي په خپل دوه په نوم باندې چلند عادت وي او دې مبارک وبدي چې نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې سم مقصد د پاره دی وسکرلې نو اقم اقب چلند تی د بیمارې د پاره د هر څه د پاره چې دین وسکرلې نو اقب چلند تا د چلند الله تعالی اقب په دې چلند درته و او بیا د بیمارې حاضر چلند وغرا او دې وو ته چلند وغرا ټول دې چلند جوړ کو او زم زم یو ته وې چې وته راغلا نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي د ته حاضر چلند جو او دې سپری دی او دا ټول دې وته نه جوړ کړل مرزا بده یو نیر په شکل کې دې دین جاری شو زګه بده دې کې په الله تعالی باندې او چت تو کچھ دې پکارو چې الله تعالی مال نن دا وګر نن راغلې په شل غر کې دندو کې ته ضرورت نشته چې راځي مې کما چې نن راغلې نو سبا بیا راځي بل ورځ چې دین بیا راځي دندو کې ته دین ضرورت نو په دا وی دندو کې په وجه باندې دې نو هغه وګ دې نن دا نیر په شکل کې جاری شو بلکې دې کې دین هغه کړو شو او ابراهيم عليه السلام په دیو دا مخه باندې چې دغه راتلو او د دیو حال کې چې دغه مانوول بیا په دې نورو فلسطین ته واپس او بیا چې کله کلمہ بلغه ما اوسایا کله چې دا ماشوم اسماعیل عليه السلام من د سره د دې مور سره دی تفاسیر لیکي چې ځان له کال د دې دا اور سره اسماعیل عليه السلام نو بیا د ابراهيم عليه السلام ته الله تعالی په خوب کې دی نو دا ورته وي کی وځ زمات بار چې دغه خپل بچی چې د حالات او قربانې کا او ابراهيم عليه السلام دریشې چې د خپل خوب چې د ولې درو او بیا د هغه نه پس چې د خپل بچی ته وای چې ما دې چې د خوب چې د ولې درې تا چې درو سره راایې دا او هغه بچی چې د هغه مستقبل پیغمبر نو هغه ته چې د څنګه جواب ورته و یا بتی پال ما کو عمر و یا لارا یا با جانا سو حکم چې تاسو شوی دی د الله تعالی طرفنا هغه حکم چې دین نور انتظار مکوا بس هغه حکم چې دین د الله لپاره پوره کوا ستجدون ان شاء الله من الصابرین الله تعالی وړ ته ما د صبر کوونکو چې دین بیا مو او بیا اسماعیل علیہ السلام بوتلو چې دا ور د الله لپاره چې دین الله کی نو ابراهیم علیہ السلام خپل بچی چې ډیر په دعاګانو باندې او دیر پر زارو باندی چی دن دا اللہ تعالی چی دن بختر دیو او فضمک باندی چی دن سمدیو فلما اسلم و تلو للجبی دیو دوار چی دن و اللہ حکم تا چی دن تابیشو او دای چی دن پتنزی باندی چی دن سمدیو او چوٹے پر راکھا گی نو چی سنگ چوٹے راکھا گی نو التو تا چی دن جبریل راگ و آواز و توکو چی قد صدق کر رویا تا چی دن خوب رشتی نیکو خوب دې جدن ورشتنه کو دا الله تعالی حکم چې دین ته اومه نه ودلو دا اسماعیل علیه السلام اوس پرې دا او دا د جنت نه چې دین دا غړ راغله ده او دا چې دین دا الله کو دا الله په اړه جنت زړه پاره ګور دا الله تعالی حکم ته جنت تیار شه چې خپل بچي چې دین هغه دا الله په اړه قرباني او موږ تاسو چې دین څومره دا الله په اړه چې دین قرباني نه کولای شو نو اصل کې دین دا خپل بچی چې دین ابراهيم عليه السلام دا الله د پاره چې دین قربانو تیار شوی دا شان دي دا قرباني موږ دا سبق راغی چې موږ دا الله د پاره چې دین هر څه چې دین قربان کو خپل جان خپل مال خپل بچی خپل وخت دا هر څه چې دین دا الله د پاره دا الله د اطاعت د پاره دا الله د دین د پاره چې دین قربان او دا اصل کې دا چوکې چې دین تر اخره په حیوان باندې دا چورکای چې دنه په خپل نفس باندې چې دنه راکړه دا د نفس سره چې دنه jihad وکا د نفس سره چې دنه مقابله وکا دا فاشات نه دي دا په چورکای باندې نن چې دنه استعمال اصل پر سپد قرباني چې دنه وړاندې کړه دا الله لپاره خپل خواهش چې دنه وړاندې کړي او هغه دنه قربان کړي خواهش چې د نفس چې دنه انسان ته په دوه باندې حکم کړو دا نفس چې دنه دا انسان ته چې دنه ګناوه چې دنه هغه استکړو دا انسانان چې سهار مانځل نه شي راتلای دا نفس چې دنه هغه حکم دی نفس ورته وایي چې دنه خوب وکړه سبا چې دنه په دې وخت چې دنه خوب دنه پوره شي او جمعه ته مانځل به دي دا د نفس خواهش دی دا شیطان دی نو اصل کې دا چورکې نه ده دا چورکې چې په دې حیوان باندې راکاو دا په دې خپل نفس باندې راکاو او دا خپل خواهشات دي دا به هر څه چې دنه دا الله تعالی دې قربان وکړي
او الله تعالی قران کې فرمایي لئی ینال لاله ما ولا دماوا ولکی ینال التقوا منکو نو قربانی مقصد څه ده الله تعالی وایي چې ماته نه چې دې نو داری نه راغلی ماته چې دې نو دا بوخ چې دې نو راغلی زه تاسو چې دې نو تقوا ته ګورم زه تاسو چې دې نو ظلم ته ګورم چې تاسو په ظلم کې څومره چې دې نو الله نه چې دې نو تقوا ده او دا الله نه چې دې نو ير ده نو دا قربانی دا لاله مقصد څه شي ده تقوا او پرهیزګاری چې کومه تاسو د دې لپاره تقوا پر ازګاری چې دینو پیدا شي تقوا څه ته وایي د الله تعالی دی یې ته وایي او بچ کې دو ته وایي چې انسان چې دین نیک امان وکي د الله د دین مطابق چې دین خپل ژوند تیر کی توحید او د ایمان د لاندې چې دین خپل زندگی تیر کی او بیا چې دین دا انسان کوم شي نو دا بیا د دې تقوا او د دې دین په وجه باندې د توحید په وجه باندې د الله د اعظم چې دین بچ کی او اصل کې چې دنه تقوا وی لګي دا الله نه یې تا دا یره د کم انسان په ځل کې راشي نو هغه ته چې دنه بیا ګناهونه کول چې دنه ګران شي نیکی کول ورته چې دنه آسان شي او نبی له صلوات و سلام فرمایي چې اتقوا ها ونا اتقوا ها ونا اتقوا ها ونا و یشیر الی صدر ثلاثه نبی له صلوات و سلام ضرورت چې دنه اشاره وکړه او درې ځله اشاره وکړه تقوا دل ترا تقوا دل ترا تقوا دل ترا ان دا الله نه یره چې دنه پزړه کې دا نه په جامو کې نه دا نه په لباس کې نه دا نه په ظاهري ډانچه کې چې دنه واغنه دا خلک په ظاهري ډانچه چې دنه ډېره خسته جوړه وي او اصل کې تقوا چې دنه دا د زړه چې دنه عمل لري چې دا تقوا د انسان په زړه کې چې دنه پیدا شي نو دا انسان په دنیا کې کامیابی او آخرت کې دنه هم کامیابی دویم چې دنه دا اختر مقصد صرف چې دنه جامې چې دنه اغوستل نه دي بلکه دا الله تعالی د وحیدنا او دا الله تعالی د عذابونو نه چې دین ځان ساتل دي او دا هیله چې دین یې ردل دي عمر رضی الله تعالی نو چې د اخر په ورځ باندې ویل درو نو د اخر په ورځ باندې چې دین جړل دا نو صحابه او سپوس کو کوه عمر ته چې دین نن د خوشاله ورځ دا ته چې دین جړل وای زه په دې باندې جړل ما چې په دې ورځ کې دین هم خوشاله دا هم خوشاله په کار دا هم چې دین یو جنا په کار دا چې رچا عمل چې دین قبول شي نو هغه د خوشحالي په کار ده چې رچا د قرباني قبول شي دا هغه لپاره خوشحالي په کار ده او چې رچا عمل قبول نه شو دا قرباني قبول نه شو لره دا پیسو باندې چې دین دا سروي راسته هغه قرباني کې چې دین اخلاص نو نو بیا چې دین دې سره چې دین جڑا په کار ده او دا جڑا مقام ده چې دې انسان چې دین عمل چې دین الله تعالی ته قبول نه شو دغه خبره ده عزتمندو تاسو ته پته ده چې په ټول دنیا کې چې مسلمانان هغه مظلوم دي او تاسو ته وسې ده نه هغه دام پته ده چې د کشمیر چې دا د 1947 نه راواله تر وسه پورې چې دا متنازع علاقه وه متنازع علاقه وه چې دا د هندوستان وه نه چې دا د پاکستان وه او دا په اقوام متحده کې چې دا خبره چې دا درج وه او هندوستان چې دا اوس راولېدلو او باغی کے قانون چیزے میں آپ پاس کو آرٹیکل 370 ہوتا ہوئی داغی نفس چیزے میں ہندوستان چیزے میں کشمیر دائی چیزے میں دا ہندوستان چیزے میں صبح ہو کر رہا ہوئی صبح او چیزا دا ہوئی حصہ شی او دا دا ہوئی صبح شی نو بیا دا پاکستان چیزے میں شہرک چکم ہوتا ہوئی لیکی دو قائد اعظم چی ہوتا ہوئی لیکی شہرک نو آگا شہرک چیزے میں دا پاکستان چیزے میں آکر شو چیزا یا نوال سلو سباب راتنی چیزے میں آزاد کشمیر آخری دغه دې نه دام چې دې نو آزاد شه یا په لور دې د ګلګت خبره کوي یا په لور د بلوچستان خبره کوي د دې وجې نه چې دې نو په دې باندې ټول مسلمانان د پاکستان او ایران دي پریشان دي چې دا چې دې دا کار ویو شو او بل په دې غټو وجې دا چې پنجاب دې دا سوم باندې هرون راغلي د کشمیر چې دې نو نه هرون دي او دا نه هرون چې دې نو هندستان دا کشمیر قبضه کو دا نه هرون په دې ستانه پنشي دي اما کینه نه هرون نه مو بنړل دي بیا دا پنجاب د اسمک نه دا بنجر لاړې دا چې نو شړې شو دي د دې مثال ده لکه دا سین په حال کې دی چې دا سین څو په پاکستان کې دي نو په دیر کې چترال تا او کابل ته چې نو واړې نو دلته بیا په دې نام کې څو څه دي شي دا ټول هغه چې دی بیا لاړ نو دا شانت کې زمو سره چې نو کشمیر ده دا متنازع علاقه ده او دا موږ وایو چې د پاکستان سره جوړ شي بلکې د کشمیریان د دې جن رائے واسره شي او دا وی د رائے مطابق چې د دې دا په سره کې د وګمې شي هندستان چې د هغه ظلم کړی دی زیاتې کړی دی موږ خپل حکمرانانو ته وایو چې په دې باندې چې د آزاد کشمیر باندې تاسو چې د خبره مکو وایو آزاد کشمیر واسم چې د پاکستان سره دا
دغه محبوب کشمیر چې هندستان مو نیولو غټ غټ جرم چې دنا هغه دا کړی او دا یو دای ویلی چې موږ بچ دین د کشمیریان نه چې دنا ته بوځ نه کوو د دې مسلمانانو سره اج نه کوي چې دنا هغه په اخلو او دغه شان به هلته چې دنا خپل آبادی زیاتو او که آبادی هلته چې دنا زیاته کړه نو کسبات یا پای متحده تپوس وکړي رائے شماری وشی نو آلریڈی بچ دین بیا دا ہوئی آبادی چې دنا سیوای د کشمیر په باره کې فیصله چې دنا دا ہوئی چې دنا راشي شہید کی پاکستان پر جنڈے کی اکپنے جدین دا پاکستان دا جلدی نوالا چیدین جوڑ رہے اور زمگ دیسی او کمرانان دی کہ آگا دا دی کشمیریان دا پارا چیدین آواز چیدین آنشی پر پر روئے دا بڑ ظلم شوئے دے مپدی کی بچیدین دا کشمیریان چیدین آبا آدی آدو دا ہوئی دا پارا چیدین دو آگانی چیدین وارو اور دام دا سازش یہ صدا کہ پہج کی چیدین خود بے ہوش ہو رہے اور پہج کی چیدین میں فلسطین ذکر ہوش ہو نہ چیدین دا کشمیر چیدین آواز ذکر ہوش ہو دا چیدنو یو عالمی چیدنو سازش روان دے او نا پخانہ کعبہ کی چیدنو کمونس کی گی آل تر جہاد آیات چیدنو آسوک نشیوے لے دے جہاد آیاتو نے چیدنو آل تر نشیوے لے گی رہے دا یو غرد سازش چیدنو دا مسلمانانو خلاف چیدنو روان دے آگا یو شاید چیدنو آگوئی اوی بیش کر تلوار ہم نے خرید مسلم لے بیٹیا لٹ رہی اور ہم دعائیں مانتے رہے وی مونگا چیدنو وی اصلحی و تورم چیدنو آخر سکلے اور جا نمازوں نے چیدنو زان دپار رواز اس طرح اور زنانو آسمتوں نے چیدنو لڑکی گی اور ہم گئے چیدنو دعا کانے گوارو مدعا پا دے کہ غٹ مجرمان چیدنو آبا نا پاکستان یوازینے نا مسلم حکمرانان چیدنو سمرن دے نا آبا پا دے کہ چیدنو شامل دے پا دے سازش کی اور نا غٹ ظلم روان دے اور کشمیریان کشمیریان چیزیں لینی تو یہ دغه شان چیزیں او جماعت تو اس نو پری دی کرپی او چیزیں نو لگی دللا نے چیزیں نو اکثر مانز تو پری دی نے جمعے مانز تو چیزیں نو پری دی دیر پر ظلم کی دی او دیر چیزیں نو آ با تکلیف کی دی کشمیریان دی وہ چیزیں چیزیں نو پہاڑ دو آدان کی بچیزیں نو او یادو نن چیزیں نو داو دے پار چاند نہ کو نہ کہ مجاہدین ختم شو دی او دغه شان تے چیزیں نو کشمیر نو لاو نن نو چیزیں نو چاند نہ او دے پار نہ کو کہ چاندی رسا دا پارا گئے مجاہدین کم جو پھر انسان کرے تو رو ختم شو یدی وہ جنہیں چیدین لنگا پردی جماعت کی چیدین آگا دیر کارون دی نتاب سنن نترخواست کو کہ آگا سرمنی نہیں دی آگا سرمنی چیدین مداغی سا قیمت نشتے آگا دا مجاہدین لور کوئی اور کچا غربانان و مسکنان لور کوئی آگا دا وجودی و سرمنی چیدین آگوی لور کوئی دم کو جماعت کی جن بیر کارن دی نرم بیر اپن جماعت تپارا چاندہ کو نرم پرن چمگا یہ بیٹر را اوڑا اور داگی پیسی چیزیں میں مندی آدھا کرے دیو جن اتاس کو درخواست ہے کہ زر زر چیزیں میں مندی آدھا کرے اور بیا چیزیں میں جانو چیزیں بہتری